سلامونه ګرانو کتونکو، راغلی ما د منشیات روډ رکس هسپتال ته. ډېر ګلالي ماشومان پکې دي چې کم د آیسو او د چرسو ښکار شوي دي. نو زه یم چې د اوبې ورور ته یو غزل ډالۍ کړي. و د چرسو په لوګو مې خپل ځیګر سیزلی دی، د چرسو په لوګو مې خپل ځیګر سیزلی دی.